طالبان مسلح هفته گذشته حدود 70 غیر نظامی را از ولسوالی شاولیکوت ولایت قندهار به اتهام عدم همکاری با آن گروه اختطاف کردند. از این میان 7 تن آنان را کشتند، شمار دیگر را آزاد ساختند و 33 تنشان را به جای نامعلوم انتقال دادند. 5 خانواده که اعضایشان در میان ربوده شدگان هستند توانستند خود را به محلات امن برسانند و از مرگ نجات یابند. آنان از حکومت انتقاد دارند که در چند سال گذشته با نیروهای امنیتی همکار بودند. حکومت در وقت مشکل با آنان همکاری نکرده است. طالبان رااله بالا هر کور ته وراوښته لاسونه یې راتړله د ټوله د کلي سره که په کور کې 2 کسه وای که 3 کسه وای که 4 کسه وای ګرده یې وړه 2 د اکا زامن یو خوريی مې مړه پراته دي نه حکومت راله راخي نه څوک راکوي زاریان چې دې پاتیا څنګه واخم لایان وای د دې پاتیا نه کیږي دوی پټ نسی. ضیا درانی قماندان امنیتی قندهار به رادیو آزادی گفت تلاش‌های پلیس برای ردیابی محل ربوده شدگان شدت یافته است. په مجموع کې اویا نفر دوی یرغمل کړي دي او خلک ډیر مشکلات سره مخ کړي دي چې دغه په اړه زموږ د کشفي ارګانونو پلټنې په ډیر جديت سره ادامه لري تر څو وکولای شي ساحه تثبیت کړي او د تثبیت وروسته د یاد ساحه باندې عملیات تر سره شي چې په عملیاتو کې هغه نیول شوی نفر د دې د منګولو خلاص او خپل کورنۍ ته ستانه شي. با آنکه مقام ها افراد ربوده شده را غیر نظامی می خوانند، اما یک منبع امنیتی به رادیو آزادی گفته است که افراد کشته شده از این جمع پلیس محلی بودند و شمار زیاد دیگر در میان 43 تن باقی مانده مربوط به پلیس محلی اند. از سوی هم طالبان مسلح با فرستادن پیام به رادیو آزادی در ارتباط به این رویداد فقط در مورد ربوده شدن 17 شخص مشکوک و سپس در مورد رهایی آنان خبر دادند.